القهار ورورة تغل ترى لي وبنجابي مخي لرا لي يرى خدس سبين أصلي دلا داس ودس دولي وخده تميري توبي نن به ست پختنو هغه مزاحیه مزاحیه ټیک ټاک شه کوم یقینو کې جتاز و هم ډېر سادو خان دی وتا ځکه ما وک تجمعو ته ډېر زیاتو خان دل یعنی د پختنو کوم داسې ټیلنت شته دی چې مونږ ته لکه د ویډیو ګان دی د تاسو د پختنو ټیلنت شي شو کوم چې د پختنو کې هم دوه ټیلنت شته دی نو راځي زو د پختنو یو سو ټیک ټاک ویډیو ګان دی دا ګورو په تاسو هم زیات سبد ویم سره هم ګورم یقینو کې پختنو ډېر زیات مزدار ویډیوز دي نو ویډیو تاسو ګورئ بیا به د ان پس خپل خبرې کوو دا ټولې چلې ستادي نه نه دا دوه زما دي کومې دوه دا تور او دا سپینه خ خ خ خ دا خوري سروره کومه توره که سپینه سپینه گایا او دا توره څه خوري دا هم گایا خوري او دا چې باد باران شي تړې چرته کومه توره که سپینه توره کمره کی او دا سپینه چرته تړې دا هم کمره کی اورورا دا وچه دا کلنگا دا کما سپینا کتورا سپینا لنگا دا او دا تورا دام لنگا دا بانگ خدای خود غرق نکا چه دوارا یو شانتی وی بیا پاکی دا تورا سپینا سلکی نا نا دا تورا زما دا خا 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 دا سپینا دا چا دا دام زما دا السلام علیکم اله ګور ورو دا ګروپ چا جوکړی او بیا پکې شامل کړو مهرباني وکړئ زه د کلی مولای وا او باندې دې ګروپ له لری کې ولا سټ راو په جوړ کړل دا الله باندې اوس چې په مسالو درې کې ټول دا شي نه راته یادې کې دا شي نه باندې کې ها بوت بوللا دوړم 2800 روپے تر وڑا شوا او پیټې کې لګا دوړم نشتا نام را دا خو ډیر آباد شولا تن خو ګونیم نه دی روغل یې پینځم تاریخ ته خرڅه ته یو امیاش وی دشو کامل ګل تاسو دا ویډیو وکړه دې په مسره د سکرین باندې دا د پښتنو وړې مزاحي ویډیو غانی وین ما وی راوغه استلې ما چې زه خپل کتون سلام نن شریک کم زکه ما خو کله اصلاحي ویډیو وی کله بل سره اکشن ویډیو وی ما جنن خپل مقبل ګو سره پنی ویډیو هم شریک کما نو ډېر زیات مننه د ویډیو کتلو دا ویډیو زوی لکه ما تاسو لا واغستل ما چې تاسو د شریک کما نو یقینو کې تاسو هم ډېر زیات خوښ شوي وي ځکه چې زما په خپل ډېر خوښ شولې نو امید لرم تاسو به هم ډېر خوښ شوي وي که ویډیو خوښ شوي ویډیو نو ملګرو سره هم شیر کړئ سید جان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ او اوس مالا کې اجازه ته چلته حادثه اباد سید ویلا پامان